قوت مدافعت اصل کې مونږه وجود کې چې کوم د بيماري خلاف هغه زور دی یا قوت دی مونږه ایت قوت مدافعت وایو. لکه تاسو وګورئ فلص کې تاسو خوشا یو دوه کسان دی هغه بیمار شي یا هغه تاسو ته مبارک شي نو چې له چا قوت مدافعت صحیح خده نو هغه به د بيماري خلاف لکه خي لکه اب ورته ډیر زیات کمزوري کیږي نه ډیر زیات ورته پریوزي نه کومه کورونا وایرس د ډیټیل تلل شو تاسو وګورئ دنیا کې جسمره خلک تي یا زیات تر بډاګان هغه نه بيمار شوی دی یا چې کم دي ماشومان هغه راګیر کړی دي. مسله د دې سره کو تاسو ګورئ ماشومان چې کم دي یو واړه دي نه داغي قوت مدافعت دومره نه ډیولپ شوی دومره نه سیوا شوی چې هغه د بيماري خلاف دغه وکي زور لګي یا بډاګان چې کم دي کم چې 50 سال نه 50 کال نه بر دي هغه د بيماري خلاف دومره زور نشي ورکولې وجه سره چې داغي قوت مدافعت کم دي کم زور شوی دي یا ماشومان کو تاسو ګورئ هغه دومره نه ډیولپ شوی دومره نه زیات شوی چې هغه د بيماري خلاف زور لګي یا د بيماري خلاف کم مخالفتو کی نو دغه وجرات چې مونږه په دې کې وایو چې زمونږه قوت مدافعت سیوا کېدل دا ضروری دي. یوازې کورونا نه کو هر قسم بيماري نو مونږ غواړو چې خلاف قوت مدافعت زمونږه خي یو بیا کورونا له هڅه کو تاسو خبره کوي نو کورونا د پاره مونږه پروتین زیات مونږه زور ورکو کو فرص کې تاسو غوخه وس کی غوخه خوره کو غوخه وس نه کیږي انده خوره شي تاسو اگې چې ورته او یا کو تاسو دغه مونږه نه کیږي نو دالونه مونږ سره عام دي نو دال نو تاسو څخه مخه دا پروتین کم چې موږ ورته لهمیات وایو دا تاسو ته ملاوي دی شي. نو پروتین کې موږ سره مختلف سیزن راځي کم چې موږ ډایټ پلان کله جوړو نو آی کې موږ سره یو بهترین سورس اګه ده کو فرض کې یو سره وای چې راز نشم داسې رپورت کول نو موږ سحر نشته کې اګه ورکول شو کستا ته شو دې سره قوت مدافعت سیوا کیږي بیا هم دغه سړی کوم اسپخین کې دال خوړې شي چنو دال شو زموږه مهو دال له نور قسم دال نه دي نو هغه ته موږ ته برابر مقدار کې پروتین ملایوي دي شي کم چې موږ ورته لهمیات وایو بیا کو په ماس کو تنت سره شي نو دا هو عام یو کس تاسو به یو محاوره ولیدلی چې روزانه چې سیو خورن تاسو به ډاکټر نه لري ټیک شو نو سیو تاسو په ماستون خیر روټه تاسو کوغه تاسو ملایږي بهترین خبر ده کوغه نن دال تاسو بیا هم خورې شي دا پروتین زبردست سیس دی خدای نه پس کو تاسو پیو تاسو یو کپ ملایويږي نو دا د کوم پروتین انتهایی خام مقدار کې موجود دي دغه پروتین چې کم دي یا لهمیات چې کم دي دغه تاسو سره پیونه ملاوي دي شي او د سره مت تاسو سیو ذکر کو چې سیو تاسو خوړی شي سیو کې موافر مقدار کې تاسو سره فولات چې ورته موږ وایي ايرن هغه تاسو وینه کې چې کم دي شامل دي نو چې سمره تاسو وینه صفای د سیو چې کم دي تاسو وینه صفا کوي د کوم موافر مقدار کې تاسو ايرن شته فولاد نو سونه چې تاسو وینه صفای دومره تاسو قوت مدافعت خي څنګه چې لوی د پرمات استوبي چې دی د پر پیخه غزاده ماشوم د پرم تاسو کم چې دوه کال نه بر ماشومان دي هغه د تاسو په ور کول شي خغه غزاده د غي د پر بل د غي د پر مونږ دلیا و غیره جوړو اغه خغه غزاده د غي د پر د سر د غي د قوت مدافعت کم د سی واکي اول خو مور په وسره کو بیا د نه مور په دغه شوی مور په نه اوریدلی ماشوم نو تاسو هغه د سار کې انډ ور کول شي اگے بیا کو فرض کې ا ماشوم ته غوخه ور کول شي خ خبر ده نری نری کول شي تاسو ماشوم دغه کنه زمونږ د پاره څنګه چلوې د پاره تاسو اغه ته دال چې کم دی اغه نری کې شات ورته ورکول شي تاسو اغه ته لوبیا چې کم دی لوبیا خصور سي د لهمیات او پروتین چې کم دی لوبیا اغه ته نری نری کول شي.